السلام علیکم مرګرو نن یو ډیر ضروری خبره ده پاره تاسو لایو راغلی ما ضروری خبره ده چې ما ته یو افغانی یو نمک حرامه ما ته چیلنج را کړی دی ما ته وی چې ته زمانه نشي ګټلی ما یول نشم ګټلی ما سره د پاکستانیانو رورانو مینه محبت دی او سپورټ دی بچپن نواله تر اوسه پورې ما سره غوی مینه محبت ساتلې دی همیشه هر ځای کې غوی سپورټ کړی ما ان تاسو به دې ځای کې ما سپورټ کوي مرګرو خپل مرګرو سره شیرنګو کې اسلامه تم شیر کا خپل مرګرو سره شیر کا سلامونه عنایت افغانی ما ماله او دالخور چې کوم دی د پاکستان نه چیلنج را کړی دی وای ته زمانه میچ نشي ګټلې هغه ته د افغان پاور نه دی معلوم د افغان د بیرغ پاور ورته نه دی معلوم ملګرو روچتو مې ټول په جامو باندې سپورټ کوي او ټول افغانان به ورته خپل پاور ښایي چې دې دالخور ته نن پته ولګي چې د چا سره چیلنج کړی دی عنایت افغان سره چیلنج کړی ملګرو دا دې روچتو مې بس ریکوست اکسپټ کا دا دې رالو سلامونه اوس په دې پته میدان باندې لګي تا څنګه مالا چیلنج را کړی دی چیلنج دې څنګه را کړی دی ورکش بی غیرتا ته به زما شوکي نمک حراما ته به زما شوکي اوس دنه لایو ګټم اوس چې تا ته مقابله خیم چې پاکستانی پاور څنګه دی پاکستان جنډا دا پاکستان جنډا مرګرو پاکستان سپورټ کې پاکستان جنډا سپورټ کې هر څه پرېږدې مرګرو زما وین پرېږدې مرګرو پاکستان به سپورټ کوي دا پاکستان جنډا به سپورټ کوي دا خبرې پرېدا گیم سٹارټ کا گیم پلے خدا ہاں ڈائریکٹ پلے شو مل کرو ٹول پجاو مانی سپورٹ ہو گئی لائیو شیئر ڈبل ٹیپ ٹول کوئی پجاو مان دی ڈبل بور تو کولاو او کا ڈبل کولو نو شو کنا جافلی او بیکو جافلی دا بنند افغان پاور خایو افغان دا بیرخ پاور بور تنن خایو ڈبل ٹیپ سٹارٹ کے سٹارٹ نہ پی جٹ کو ہا سٹینڈ اپ یو کا جٹ کو ور کے جے بس کس بھی ہوش شی کس بھی ہوش شی اور کے کا ور کا ول دا گشان کین پرل ترازی مت خبر کے پتہ بدلی لگی پتہ مل کرو افغانانو ورشی ٹول ورتا کمنٹ کیوں لکئی ورشي ټولر ته کمنټ کوي پرېډ سرمن ته وباسي سرمن په کمنټ کې دي سرمن وباسي په کمنټ کې پرې کې نه دی ورخ بی غیرتا نمک حرامه ته به نماشو کې اوس دنه لایو غټم اوس اوسې را واړه وا دال خورا ته ما سره چیلنج کې کینا تا چیلنج سره غستې لري دا شان ملګرو اخر کې بچافلا کې جافلي ته پرې نه دی ټول بچاو باندې سپورټ لایو شیر سپورټ ڈبل ٹیپ پتہ بھی اس لگی آخری سیکنڈ مل کرو جافلو نے کی سپورٹ جی ہاں او شٹ یار اسی راہ والا دال خورت مات ہے تمہارا گیم نشی کٹ لے دس شیری 20,000 دے ہت کڑو 100,000 میرا دار واڑو لو دارے خیر دے مر کرو خیر دے اس غم مکہ وے بلے پی کے لبر اعظم سبا نہ بلوز میں بلے پی کے دا ٹھیک سولو او مغ پی کے بدی گٹو صبر کوا مل کرو سو پنشمنٹ والا ورکم نہ تو وائی خدا یو الٹے راز وڑن دکا نو الٹا خود دینا شمرا زوران دولے دا بر سے ہوئی وی خیر دے بیا بنا کئی مافی کا سب رو کچھ دا درم گفتر راتو ہوئی کرن جدیس تو ہوئی دیم وی خیر دے غلطی دی شوئی دا مافی کا زب اس ماف میں کی دا زل وچی بیا کم دے کنا افغان سر پنگ وانا لی حقنا کنا بل زل بدی خیر نی سرمن بدن بل زلو باسما تو کوشا لگتا اس کوشا زستا سرمن و باسم بیا کوشا ملگرو دیر مننا جگرہ ستایو جہان مننا دیر سپورٹ دیکھ ما منم کنا نن ورته د افغان د بیرخ پته ولګی دا کنه چې څومره پاور دی ډیر مننه له ټولو یارانو دوستانو ډیر مننه ان شاء الله ملاوی کو با بل بي کې کې صحیح ده والسلام یا رئیس خانه مړه سم بمبار سندینګ وشو کا ای او سدي کرالي لګتي ځان نه مدرتا دغه شان تیز ده چې تیز نه بیا خلک سندینګ نه کوي منم دی یارا په بل مقابله کې باندې نم جاتی کنځلې کو اوله چې سړي په خپل راځي مړه ځي مړې لګي اوی لګ سړي لګي جذبه کې لګي دغه کی تا کم سندینګ کیږي کنه بیا یارا شرم پکاره تاسو ته ولی ځانیم نه جانا کو ولی څه خبره ده ته د افغانستان په جنډي باندې ګټه کې د پاکستان په جنډي باندې ګټه کې خپل کې ملوي ټول پښتانه تاسو په جګړه کړی دي کمنټونو کې یو بل سره کنځلې کوي تاسو د ورشنه یو بل پښتون یو بل نه نفرت شوی دی د پښتون یو بل ته زړه نه ورځي یو بل ته خور مور یادې په کمنټونو کې تاسو د دې خبرې پته شته خو تاسو په کنځلو باندې پیسې ګټي تاسو ته څه پته را مړه ځانونه مشر بولي قسم پښتې چې پښتانه خو تاسو سپک نه دومره ډالر اوس پکړل شو ټیک ټاک ته راوځي د یو بل خور مور یادېږي پکې تاسو منم والا چی ګټه خو سلیمان په هر څه کې را مزوري چرته وکي بس لنډه خبر تاسو کترې ته افغانستان پسې لګي دا پاکستان پسې لګي بزنس میته جوړ کړی دی زه ورسې ماړو
3000 بس صحیح ده ډن شو زه 3000 خو درته مړه چې گیم سٹارټ شي زله کمپلیټوم ما سره شیران ناسی شیران روریان می ناسی روریان ته صرف ګوره چې گیم څنګه سٹارټ کم 3000 به کمپلیټ شوی ولی ما سره کی ډن ناسی ده ما سره 302 مسافر ناسی شیر دې شیر گیم سٹارټ کم مړه خبرې ډېرې مکا او قدر نه میو غټلو کنه ولا واشروم بدر باندې صفا کوم واشروم ته وګوره در باندې پنیشمنت کوم بیا به وګوره ته باندې لختي صفا کوم بهر بلاره کی تر اجازه ما سره لبی له گیم کې شو د لاکو کینه مړه پهلوانا دې مخته دی وګوره او خبره ته دی وګوره و دې خپل شکل ته دی وګوره ما تر اوسه پورې ته سینډینګ نه دی کړې او راځي ما سره گیم کې ته گیم سٹارټ کا ته باندې پنیشمنت کوم بار کوم ته به وګوره ځه ډبل ټیپ ډبل ټیپ یارانو ډبل ټیپ ټول پجام ما ډبل ټیپ شابه ګل نسین کړي ډبل وکول او ډبل بس ټول ډبل ټیپ کوي پشری کړه ډبل ټیپ کوي 200 کسانی ټول ډبل ټیپ کوي ټول ډبل رالو ډبل یارانو ډبل رالو ها ډبل رالو مرګرو لس کسان لس ګولان لس کسان لس ګولان لس کسان لس ګولا راسن کوي لس کسان لس ګولا او شټ یار دغه چا سندنګ کو یار پی کې امبلو د مڼا اوس وای یار نو سور سره وکم لوفر مسافر تم راته وای سور سره وکم غمجن مسافر تم راته وای چې څه پنیشمنت ولا ورکم ما خو ورته ویل چې لختي بس باکه ستاسو په زمانم چې څه پنیشمنت ولا ورکم دلته ما ته اولی کی اولی کی راته غمجن مسافر خدای رحم سي جوکو وای معافه کا لوفر مسافر ته سوي شټ یار لوفر مسافر وای وای معافه کا زبس دا ځل می معاف کی خو آینده کدی بیا چیلنج وکو کنه نو بیا به خیر نی بیا بدر باندې لختی نه چې هر څه بدر باندې صفه کومه پوه شو کنه زو که یار منن ان شاء الله بل پی کی بګور منم دی یار نو لا کوم پی کی شو قسم دی مړه دا مسافر سم را کما کلی زمو ستا په 15 منټ ویډیو باندې پزش شي کنه او تا تین پی سی روشن دی لو ماتم مړه دا خو بیخی کما کل دی یار مړه دا خو پری دا ځینی مسافر په قسم لیونیانی هی ته نه ګوري صرف راشغی تبه یک به حرام نه دګټی بل مقابله وکړه کو چکل کی بس صحیح ده کنه بل مقابله بدا سی وکنه یو بل ته په کنسلم کو را دی بدی مو وایو زوم په کوم معاملات دیږي مو دا خاصه مسافران پیسې را دی کنه خواري خو هغه مهنت خپل تاغي کی کنه مو سره بنده منټ لای براشو او پیسې را درو دي دا خبره ده کنه مو ته خپل کی یو شان یو مسافرونه پیسې وهل دي یار منی و یار السلام علیکم ګرانو مینوالو څنګه یې خی جوړی ګرانو مینوالو دا ویډیو ما زکه اپلوډ کلا چې زه تاسو ته خبردارې درکمه چې زما میشته او رنگزیب سره میشته سبا د پاکستان 12 بجې او د یو ای چکم دې کنه هغه 11 بجې او سعودي 10 بجې باندې زما میشته چې څومره هم زما مینوال دي کغه د لړ پښتونې کغه د بر پښتونې دي ټول برازه سپورټ لپاره ان شاء الله دې ګټو ورته بخایو چې د مقابله څنګه غټل شي چې ټول راشي چې څومره هم کسان دي په دې ویډیو کمنټ کې ولیکي چې ان شاء الله خامخا به درځو والسلام ولا کارو شلوخه تاسو کار کوم کنه چې افغانستان او پاکستان جنډو سره پرېږدم او سره لیکم لروبر یو افغان اوس چې دا ویډیو څو ګوري کنه ټول بر راضي او نور طریقه خاصه مال راضي کنه یس السلام علیکم صدیقا وعلیکم سلام یل کی ساخنه کومستا انتظار میکو ولی خیر شه وستان نه غورنگزیب سره مقابله نه ده خدا میکنه نو هغه ته ځان ته مقابله ده نو نه غټی ا دې غون دي سلیم نشی غټلې ولی سنگا دا سکارې کنه افغانستان ولا بیراغ مې ور پسې را وړې دي ول دې کیسې دي دا سکارې افغانانو ته د افغانستان بیراغ خایا کنه هغه دا نه ګورې چې دا زما یار دی او کنه د گیفټینګ د پاره راته لګولې دي دا ورته لګو ته ګوره ورته د مقابله سو غټه کم دي دلته او سبا زما سپورټ شي او سبا د دې بیراغ سپورټ شي والله چې منم نه کنه دا در واخله او دلته کینه زه اوس نه مقابله ته راځم کنه چې خلک راشي اغه نه پس مقابله سٹارټ کوم او زر د سینډینګ کوم مړه نه نیمه کا وکنه نن خو مې واپس افغانستان ولا بیراغ راوړې کنه ته کینه صحیح ده صحیح ده زه اوس مقابله سٹارټ کوم نور کله به سینډینګ ګورو کنه اوس دې پاور ته ګوره ها السلام علیکم ګرانو کتونکو څنګه تاسو خې ګرانو کتونکو تاسو کته شي ماته دا شاته چکم دی د افغانستان ولا بیراغ دی او ان شاء الله زمون لرو بر یو افغان دی چې څومره هم د لرو بر خلک دی افغانستان ولا خلک دی مسافران دی اغه دلته مطلب راتلې شي زم لا یو ته ان شاء الله د کسم په مقابله غټم او رنگزیب نو مقابله غټم چې څومره هم زم یاران دی یو بل سره لایو شیر کړئ افغانانو ته شیر کړئ چې څومره هم ورګری دي ور سره شیر کړئ ډیر مننه ګروپونو کې شیر کړئ نو مخکې مخکې بوزي در سره او سم ده کنه ان شاء الله د افغانستان بیرغ دی چې څومره هم ورګری دي او سم ده دا وګورئ تاسو ته کته شي نو ان شاء الله ان شاء الله دا مقابله به مونږ ټو جار جار افغان کینګ رالو جار افغان کینګ اوس مقابله سٹارټ کوم لږ ټایم پاتې دی زیرا او شتومه سره د لایو سره شیر کې چې څومره هم کسان دی لایو سره شیر کې ډبل ټیپ سره کوي زما ته تندې وای تندې وای شابه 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 جار جار اته زره کسان ناشتي زبردست یار مانم دی والله شي زبردست خو درې که هم مقابله د کسره او چې ته ما یو منټ پکې پاتې لري زر زر ډبل ټیم وګ یارانو لایو سره شیر کې کسان اوسه
دا وګورئ دا افغانستان ولا بیرغ مې لګولی دی یار منم یار زبردست یار زبردست ښه ملګري راته وایي چې راوچت یې کو دیږه راوچتو مې ښه لکه څنګه چل دی ته ما سره چیلنج کې ته ما سره پی کېږې شاه بھائی ساخانه ډېره کیسې کتارې مه کوه گیم پلے کا صحیح دی سٹارٹ یې کړه اوس پرې پته په میدان لګي پنشمنٹ در باندې کوم غلی شه مړه گیم پلے کا گیم وګټه بیا خبرې کوه زه صحیح دی پلے کا زه میچ سٹارٹ شو لکانو شاه بھائی ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ما پتندی باندې ڈبل ٹیپ کوه شابا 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 ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ زبردست یار زبردست افغان کینگ منم دی یار زبردست سم دغه شانتی چې سمره هم مرګری دی ڈبل ٹیپ د سره کوي یار زبردست یار منم دی والا شي ها ڈبل گلابی کی ڈبل گلابی کی الا سکور برک سکور برک الا غا تیز روان دی شابا شابا ماشاءالله یار ڈبل میں کو لوگ منم دی یار زبردست سپیڈ چیلنج ڈبل دی مرګرو ڈبل کے پلے ہو گئے ڈبل کے پلے ہو گئے جو سمرو ہم کا سائیں ڈبل کے پلے ہو گئے شابا لکانو لکانو کست سینڈنگ وشو دا نمچا کے افغانے با باہر کو شاہ تے افغانے بیرا غم لگا ہو لے رہے چار یار اخری لہ سیکنڈ باتی دی زرشے زرشے پلے ہو گئے پلے ہو گئے یار منم یار وہ زدی خلقو دا خائم دا افغانستان بیرا زور ور دا خائم زرشے زرشے پلے ہو گئے یارانو پلے ہو گئے زبردست یار زبردست چار اومی گٹھلو بچے وہ زان تیار کا پنشمنٹ تھا او شٹ یار دس کارو کا کنا وایا سب پنشمنٹ چی مختور کا بل وایا ستا دویم پنشمنٹ دارے کنا چی شل زلو آیا کنا لرو بار یو افغان دا نو ایم بل وایا خبیا مختور کا زا بل وایا لرو بار یو افغان وایا لرو بار یو افغان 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 بس تیا لکا ډیر مننه یارانو ډیر مننه زبردست یار ودر نه مقابله ونه کړم ستاسو ټول زړه ډیر زیاته شکریا ده کوم ډیر زبردست مقابله مونږ وکړله ستاسو ډیر زیاته مطلب سپورټ ماته ملو شولو سپیشل د کوم زمونږ افغانان مرګری دی هغه زیاته شکریا ده کوم بیرغ مورته لګولې ده شاته ډیر زیاته شکریا ده کوم او دغه شان دی افغانان ورونه راځي ان شاء الله ما سپورټ کوي او مقابله وته نه ګټو او په ټولو باندې بسوایم چې لرو بار یو افغان ډیر مننه خوشاله اوسې یارانو زه اوس لایو بندوم انشاءالله سبا نه بل ورځ بیا مقابله ده ضرور به راځئ سپورټ دپاره انشاءالله ډیر مننه یار الکانو د سجاد او شعیب مقابلې ته نیمه ګنټه پاتې ده او انشاءالله په سجاد باندې به ګټو بل اتیرا والا چې کوم دی کنه عبدالله دی هغه شعیب سپورټ کوي نو موږ په سجاد باندې ګټو صحیح دی کنه به همشا مالا په دوه موبایلو کې ورته کوین پرچیز کړی دی لکه د خامر بشیران ور روانې منم دی والا چې خام خای سجاد غوري وګټي ساخانه چې د ډېرې د عزت سوال دی کنه یو شعر ورته زه سن کوم منم دی والا چې د پی کې په سجاد باندې موږ ګټو زکه والا کا سبا عبدالله دی سره سرګیم ملو کې بیا صحیح خبره ده ګټي به سنگ نه ما پرون په ایڈوانس کې ورته تنخواه واغستا او پنی متن خامې ورته کوینز واغستا منم دی یار ان شاء الله ګټ صبر کور نه کار دی وعلیکم السلام ستاسو بل خبر نه پیسې راولېګه پیسې راولې ستاسو منم ولا چی بن کنيشتري پیسې مې سزه خپل قرضدار یم څنګه نه چلو شو اچانک داسې غوسه شوې مړه زمو ځان د سل ټینشن نه دی دا سر وای پیسې راولېګه پیسې راولې کور نه کال راغلې 1500 درهم خو صرف ستا قرضدار یم دا نور مرګر نه مکرزې راغېسې دي او بل خبره دا خبرې پرې دی کنه چې کله زه سجان ته ورشم کنه څنګه ورشم زمانو په کې واخلي وای ساخان شیر رالو ساخان زړګې مې رالو پوشي هغه مو ډېر ذات خوند راکې شیر خو یې کنه منم دی والا چې دا سې کار دی کنه ان شاء الله مقابله غټه خامخا به ضروري زګه چې هغه مته شیر نه وای او کنه شیر شي شیر نه بلکې گیدړی ته څه مطلب امیر صاحب مطلب دا چې درې میاشتې وشي زتا ستا ګورما چې مسلسل تاسو په دې خبرو کې لګیاي چې پلان کې ته می گیفتینګ وکړو پلان کې کار می وکړو مسلسل جواری کوي چې تاسو کوم مقصد د پار راغلی یا زه ګورم چې هغه مقصد تاسو نه پوره کوي تاسو چې کور نه کال راشي هغه باندې په غوسه کوي تاسو په دې خبره باندې سوچ کړئ چې کله تاسو وطن نه راتلې تاسو هغه مور او پلار چې دې ځای پورې تاسو راغټ کړی تاسو سره د زړه وینې در کړی چې زما بچی غټ شي زما خیر لاس به جوړ شي والد صاحب دې اوس بوډا تیرا لګلې هغه بوډی مور دې سحر چې را پاسي هغه وای خدایا زما بچی کامیاب کی به چې د شپې د کیږي بیا لاس اوچت کی چې خدایا زما بچی کامیاب کی او بچی سکی مور ته پته نشه چې بچی می په کوم لوفرو باندې جوارو باندې سر شوی دی هم د غرنګ تو وګراغه کورواله چې ستاده لپاره تمام خاندان پرې خو خپل مور او پلاری قربان کړو او راغ لستا په کور کې په نکاح کې کېناست او ته چې راتلی تا ورته دا ویلی و چې زه یو تکړه ځوان یم زه به تاسو پیسې ګټم زه به تاسو خوشحال ساتم زه خپل بچو تربیت کوم زما د والدینو به خیال ساتم هغه ستا په انتظار ده ستا بچی دروازې ته ګوري چې زما بابا جان براشي هغه تور سره دوه درې کالو شو لګیا ده چې دروازې ته ګوري چې په دې باندې به زما غ مجازی رب خاوند را داخل شي خو هغه خورا داخلي کی سنه چې دلته کی خبره نه چې زما خاون په کوم ګناهونو کې مبتلا ده او کم سرکشو کې مبتلا شوی ده
مسلسل لګیا دې جواری کې جنکو ته تاسو پیسې لګې او پلانکی ته می گیفتنګ ورو پلانکی ته می وکړو تاسو سو کال او شو چې تاسو سره بچت کړې ده تر اوسه پورې نه ولی چې تاسو کم مقصد او مقصد مو پرېخې ده دې لپاره راغلی عزت نه خوا واخلم او بیا پلانکی ته گیفتنګ کوم پلانکی ته کوم او دا سوچ نه ساتو چې زما کم بچی می پرېخې دي کم مور پلار می پرېخې دي شاته وطن کې کم مقصد لپاره راغلم هغه مقصد به څنګه حاصلوم په کلونو کلونو تیر شي او دلته کې تاسو پلانکی ته می گیفتنګ وکړو پلانکی ته می داسې کړي کور نشر پسې کال راشي په غیبه نه غوسه کوي غوسه به ولی نه کوي ځکه چې تاسو سره پیسې نه نو غوسه خو به کوي دویمه خبره دا ده چې زه خو بس باقي دا سوچ کوم چې کوم ځای کې داسې جواری کېږي مسلسل په هغې د الله لعنتو نن چې کوم دی نازلېږي نو زه بیا لحاظه تاسو سره په دې دیره کې نور وخت نشم تیرولی زه به تاسو نه ځان بیلګم که تاسو بیا جواریانې کوې او که ډانسونه کوې که په چا باندې پیسې لګوې بیا لګوې باقي چې کوم دی زه تاته دا وایم دا کوم کس ته چې ته ګفټنګ کوې ته یې ماته شعر وایي او همدې کس ته اوس کالو کا میسج ورته وکړه چې وروره ما باندې ماته کورواله قسم راکړه اول خو د خدای پاک مونږ به چې کوم دی پابند یو خو بهرحال واړې ماته اوس کورواله چې کوم دی قسم راکړه چې چاته داسې مه لېږه او پیسې به ته خپل وطن ته خپلو بچو ته رالېږي دغه ملګری چې تا ته اوس شعر وایي که نه همدا به تاته بیا ګیدړ وایي او که ته د مسافري داسې تیره کړې او د خپلو بچو دپاره دې څه ونه کړو نو یاد ساته چې کله وطن ته لاړ شي ستا بچي به تاته بدمله میلاوېږي او بیا به وایي چې دا د مسافرو ژوند دی چې بچي راته بدمله میلاو شو الن کې او خپل ځان به سوچو که خپل ځان ته چې څنګه اوس شعر ته خوشحالېږي په کلي کې بیا د ګیدړ په نوم باندې یادېږي چې دی تللی او په کلونو کلونو یې بار وخت تیر کړل او پیسې چې کوم دی په جوارو باندې ولګولې تش لاس راغلې بالکل عیسا خانه فیاض صاحب خبره که نه ته څه چاته میسج وکړه نه پته به ولګي حقیقت پې ټول معلوم شي چې د مطلب یارانه کوي که نه وفادار دی هسې میسج ورته وکړه خیر ټری باندې سم نه کیږي السلام علیکم سجاد بھائی څنګه چل دی خیر جوړې یاره سجاد بھائی خبره داسې ده چې کور نه کال راغلی او چا ورته شیدانی کړي وه چې یاره دا گفټنګ خلکو ته کوي پیسې په خلکو باندې بیلي که نه نو داسې چل ستا نن مقابله ده که نه نن به زه نه درځم مقابلې ته او زمونږ روم والا به څوک هم نه درځي چې څومره زمونږ درې والا کسان دي هغې ویل چې مونږ ورته سینډنګ نه شو کولی آنلاین دی ښه آنلاین میسج وکتو میسج سین کړو الا پروفایل تصویرې څه شو ته بلاک کی والا بلاک یې کړم لکه دینه خو زما دا امید نه و دوی ته خو ډېر زیات سینډنګ ما کړی و ما به چې کومه تنخوا راغلې دې ته مې ور سینډ کړي هسې د غلطي زمونږ د مسافرانو ده چې د چا مقابله یې هغې دواړه خپلو کې رضا وي ټول چل یې مونږ ته جوړ کړی ښه ده چې په وخت باندې مو ځان وپېژندل چې درته معلوم شو چې دا خلک څه دپاره یاري کی وایي هر سړی تر خپل مطلبه پورې یار دی ما د خدای دپاره یار لیدلی نه دی څوک هم ستا دپاره یاري تا سره نه کې خپل مقصد حاصلولو دپاره یاري کوي نو دا مهرباني وکړي نورو ملګرو ته هم دا میسج دی چې کوم خلک داسې کوي که نه دا کمې پیسې چې تاسو حلالې ګټلې دي په تکلیفونو سره په دې باندې تاسو د جنت حصول هم کوی شي او د جهنم هم که داسې په غلطو ځایونو په جوارو باندې لګوي که نه نو ستاسو جهنم د تلو ذریعه به جوړه شي او که همدغه پیسې تاسو غریبانو مسکینانو یتیمانو ته ولېږئ نو ستاسو د جنت د تلو دپاره به دا یو لار جوړه شي نو مهرباني وکړي د دې وخت نه فایده واخلئ مزدوري په هر وخت کې نشي کېدلی دا یو وخت دی پیسې بار بار نه راځي خپل ځان وپېژنئ او پیسې محفوظ کړئ